सीधा सीधा शेयर करता शाबे हूँ शाबे, मैं। थैंक यू एहसान। हनी हनी शेयर विनर अकिप्शता इरशाद इरशाद। नसा नमशता शुक्र शुक्र नसा गमशता او یاران زک ما نه تختی نه روپیش تا یارانو یارانو ہے قسم سنائپ او کے یارا مرا لاسٹ دے کنا قسم دے لاسٹ دے ناکم چې دلته ناست پر ویګار بچا په دې څه خزو واړه و رب العالمین هم په ځای لیدا کړو وصل سکور زما لس من څه پاري ته دې باندې غوډ درې غنټې لګي یاره خو یاره خو ادم بو دماغ باندې بو مونا انټرتو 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 ما شیر وونه رې دوکانه اه نه رکیب شته نه وینر کیپشتا نہ سنمشتا شکر دین سغمشتا نہ سغمشتا او یاران زک مان تختی نہ روپیشتا نہ درہمشتا وا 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 گائز بوستر دے پدی خبر ہے منا قسم نی بوستر دے زما ما سر سو کی شتا لہ شکن لا لا چتا واس کی چتا واس کو تھینک یو احسان لک بوستر دے جے چتا شیئر کم بچتو اے پا بوستر خوشے کل قدمہ ورور یو پیر انٹریو والے دب ایتان بڑھان گیو باس مانا قسم دے بسو ایلے کا بوستر دے بوستر دے بوستر دے ڈبل ٹیپ کو کبھی ہے کہ نا منا زمان ڈبل ٹیپ تاو گرش پالا زرہ ڈبل ٹیپ کے زنا بوستر دے حسبی اللہ بوستر دے اشم دے قطر چلو پچالن خرزوی نا چھے ٹول زلگی ہوا تا صرف پینزہ منٹ ہو باس ہے کہ نا پنیما گھنٹہ کے صرف پانچ منٹ بعد ڈبل ٹپ کے وزانے میں کم زیت بلوں گا کار نا نا رازی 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 آتا پتہ رہا غزان دور منا قسم دے لالا نا رالو گا ٹیپ 10 بجو نا پنشمنٹ تیری کڑی دی یو پیرا سب پنشمنٹ تیری نن روز کی مرچکی میں خوڑ لو سونو سونو خطری کو یو مرچکی دا 7000 کو 5000 نو بخیالا نو بخیالا ہستا اور ہمراز مانی ما پنشمنٹ کڑے بلاش درغه پنشمنٹ ارکانو و عمر دا کنا ٹوٹا ہوا ساز ہوں میں خود سے سفر کر تو ٹوٹا ہوا نہیں تو پوٹا ہوا ساز سے الگ پنشمنٹ رجو سی اور زمان داخل پنشمنٹ تو ناستی پنشمنٹ بکروس انشاءاللہ ورڑو خواہ یا اللہ یا اللہ خیر خدا یا خیر بچے پنشمنٹ تلک سی دیکھینو ریڈ لائن را انٹر کے پورتے گار باچانو اگا پب جے کلے گیا رہے کنا لف لائفا برادر سکور رسا ولی کم سے کم سکور دا سکور سانو تا خونا آواز کئی چی پب جی گیو سانو راگو یو گولی راتو بیٹ پلاو نہ دے اس کا بوسٹر ہو لگو ماں نا لاسٹ لاسٹ باندھے لاسٹ باندھے لاسٹ باندھے مڑا قسم نے چاہتے شیر کے تھا لائف جاتے شیر کی قسم دیتا سب کو خوش ہوتا شکن واسطے ملالا نا نگٹی دوبارہ پنشمنٹ خبر ہے شو سو پنشمنٹ ہو خبر راز ہے پنشمنٹ کو راز یا بسم اللہ لگا صبر خان الکانو دا بس ما د دی لاولنی می چوی چې مونږ پنشمنت پکې سوله باندې دغه کو صبر وکا زه خبر وکم کنه نوره دا زما د دی لاولنی می چوی چې پنشمنت میچ به ښه سیدا نو مې رائے مهرباني چې زما سمر ورونه دي کاین لې ګایز بوستر او بوستر او برو شیر کې بوستر دی ابراہیم ناراض دیر وقت ہو گیا یار یو کہہ رہے بیا دے ابراہیم تو ور لے گا مڑا بوسٹر دے بوسٹر تے قسم دی لالا یار اسلام لو یو لاسٹ 5 سیکنڈ بڑو کے سنائپ ہو کے خوبے کے ہاں
صد الشرم خبره ده ولا بينزا سوا سكون مو بخد دري سوا كسانو نشورالو يا دري سوا كسانو نشورالو لا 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 وتدا زيكي وركوت انت كسناب بوكي خويك سيريوس وتنا ستور كوت انت كسناب بوكي ديك شي دوت شو ديك بانشمنت ماتش تخا بانشمنت 10000 باند بانشمنت اوكي डन तो क्या ना पूरा कर था जा गाइस डबल टैप डबल टैप 10000 पे पनिशमेंट दी है। पनिशमेंट वैसे भी करनी किसी ने नहीं है। डबल टैप शेयर 10000 होने वाले हैं नहीं पूरी अराउंड डबल टैप शेयरिंग टूल पर शरीक है शेयर डबल टैप शाबाश शाबाश ए भैया इधर गए तो कुली को ए तो भाई अल्लाह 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 शाबाश शाबाश पनिशमेंट देखो पनिशमेंट देखो باران می دی ویدا خوڑے رگران زندگی دے دی جینا کو خدا چا خدا جینے نے ما پیدا کرے شابوی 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 مینا والو مینا والو دوے مدہ غشت سو تو یہ لیشا مورے سانا جوڑا کا مینا والو امنا لالا کوئی لیشا مور میں سانا جوڑا کا دلتا با یو یو سڑیم نینا اس تو پنشمنٹ با پیو کل اول ورد اول میچ پی زمادہ دے دا پنشمنٹ ایزی اینڈ سمپل پنشمنٹ بھائی گراند پنشمنٹ نا چلا بیا سبالا طول ورز ما تا خیری کئی خان دس یو پنشمنٹ زی ڈبل ٹپ دس رکھا گئیز ڈبل ٹپ ڈبل ٹپ ڈبل ٹپ شا بے شا بے شا بے شا طول شریک بانے گورا شیرے کے ڈبل ٹپ دس رکھے او بشی ڈونٹ وری یار سمال نکہ سکور دونا ہائی سکور خونہ دے زاکر پتہ نشتا چرتا دے زاکر تیواز کرو خو زاکر ولنا رازی بار بار مزہ نہ رہا چی وہ گیم کے لگیا رہے پبجی ڈیر مستی کہ مستی نہ کہ درس درس ہو گا کرا غنا رواز پور میں اس کے لیے سم کو پدے تاس ہوتا ہاں ہاں تو ورز رہا تاس رہا میں چو اگا خام خزی خاون سارا تاس ہوگی سر ڈیر لگی چل کو خز خان پنشمنٹ گئے پنشمنٹ مالا کون نہ کہ جس کلے پر خزر پاس کے نہیں کرو کرے بیا خز پاس گائز ڈبل ٹیپ منا داس په کو شو ته شو کې نه سو منا لالا اوس خو ور سو ڈبل ٹیپ ہی نه کوي کلی دي کنه پر ځان د مکه ګور او تاسو یارانو دونه سکور کوي نه ده په بابا راواله یا کې وته سترګي سنگ امړې امړې یار هاني یار سو ڈبل ٹیپ نه کوي منا سو ڈبل ٹیپ نه کی قسم خیر خدا خیر ایز با رنگ لائٹ دس کم سے بھرا جو سم پدے مخ کی میرا نہیں ہوتے گی اس سے دے الکا شابائی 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 ویٹامن دا با مس ویٹامن با مس دا سوکت دا دے ویٹامن بدر یو غرب باتی با سیخا یو غرب پکار دے 10000 زمان دے مرحبا بے قسم دے اے لالا یامن ایکس برو ته اوس شعر وکړه ته لاله وای چې د زړه غوسه وباسم غوسه وباسم غوسه ته راشه ته پنیشمنت ته لاله وې نه دا وې هنیم غوسه وباسي وې هنیم غوسه وباسي نو هنه غوسه وباسي نو خو ته راسنه یو چپېړه مې درکړې و مرحبا ویلکم مرحبا خدای از ما دی تو بای مخکو دی سنگ خیسته و یخته نگه کرده من سبا پتا نیسته چی حج تا تلیم که سنگ چلده منه لالا چی لپتی نه بغیر که نم نو کسان را توی چی پیسی در لرالی نو لپتا در لرکڑا لپتا اسنا چی خبره در لپتا که خیسته کاره خواه غشان با دیر یو جدا لکو کنه
یو جدا نه انصافي بروانه په دې لایف کې خبر صفا ده زما یو وخت اوس نه غشانتي ده خو دا د چې زما یو وخت ډیر زیات دوز یم یو وخت ټول خراب شو نه نه زما یو وخت ټول خراب شو مړه قسم نه لاله باندې زو پنیشمنت راغلی مړه شرم په کار دی یار چې دومره سکور کې موږ میچ بیلو یار ډبل ټپ باندې زموږ 1500 سکور وز یار بلا دا شرم کار روان دی موږ سره اے نا موږ سره تاسو زو بل راغست دی واټ از دیس واټ از دیس لالا واټ از دیس واټ از دیس واټ د هیل از ګوینګ اون مالې میچ ناراض لو انا اتكلم عربي انت ما يفهم عربي زي انا ما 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 يعرف يعني ما يفهم انجليزي انا ايش يقول الحين يو اندرستاند نو خدا يا زما دي توبه برتغار واچا تا لاك لاك شكر دي جنه دي نه ما پیدا کړ کني دا ډک کی مکه خو ما پزان ذاکر خراغو ذاکر انت گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ गाइस डबल टैप डबल टैप जाकिर ब्रो कनास्ते सिर्फ यो गुलू ले बस जाकिर गाइस डबल टैप भी कोई मना दा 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 ती शेर यार कसम थी नास्ते एंटर लाना एंटर सो पर स्टार्ट की दा दा स्कोर दर कोम पर स्टार्ट के بیخی نو کمپرومائز محمد خان آئی لو یو یارانو تھینک یو حاجی گائز ڈبل ٹاپ ڈبل ٹاپ ڈبل ٹاپ پونا قسم میں ڈبل ٹاپ ایک گیم تو تمام سڑا ہوئی ذاکر برازی بس سنسی ٹیکس تے ڈبل ٹاپ باندھی یار در بے کو یا ٹیکس بم در کو تا سی او کیڑا ڈبل ٹاپ اپن دما ورو ورو ڈبل ٹاپ شورو کما ما والا والا ورو ندی ما جی گران دی کنا دو پتہ تیار ہوں اندر ہاں یہ خوب ہے تھینک یو فائل کلوز الگا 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 تھینک یو فائل کلوز تھینک یو یان یاران وعلیکم السلام اس کے سنگ اس کے شابای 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 خلکو خلکو یار لالا په 10000 روپے بیا ډیر کران دي اوه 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 بوستر بوستر شباب بوستر زلګو مړه کو بوستر دے زلګو بوستر زلګو ګورو ټیم ثانک یو یان ثانک یو فائن لوست مړه یو نیم سنگ ملګری چې ټیم ورکو ولا دې کې ګور ار سم پوری شو ذاکر انت بوستر دے چا سره بوستر نشته ذاکر ذاکر برو برو یالله خیر واه نور برو یو کس مل اسری بوستر خراب کو کوبره الله دې و شرما و شرمه وا کوبره جتا بوستر خراب پورو الکل اخي بوستر خوشاله اڑوال و تو بس زبا کیمرا لگا دا سی کم سمجھ کیمرا السلام ہنی وعلیکم السلام وعلیکم السلام ہونا ٹول دا وعلیکم السلام ہونا قسم دے ڈسکورڈ تو خوب ہوتا تو ز ڈسکورڈ کر ہنی فوال کیم دے ہنی وعلیکم السلام میل کوئی چ ہنی ویلکم دے میل چ ما کم طرف ویلکم کی گی منا لالا چ زمام یو گفٹر والا ایڈی وا قسم دے چمام دا گفٹ نہ وشتے یو یو براتے ویلکم کو کل لای بن کے بس ور بش ایکسچینج کو و را بش بس دے خو گرو ز لالا لالا گفٹر شمو یو درس درس بشورو دار واو بناس تے مگر گورا تو خود گورا تو خو ما چے سوک رازیو لی گورو چتا چے بزو تو ما چے جی جی لالا دا گورے سور شلو دا ولی
دا په دني شته زما باندې خدای خبر څه تندر را پریوتې دی خو چې لایف تکینه مخ مې په غریبو شي هني مالا وا دو مور ته دی وای ورو را ماته ستوي زه ستا مور لم زه ستا مور یم شابه لکه اوس که دا خبره کوم ته به غصه شې که نه خو نن یې کوم بې ادبي ډېره ما په دی په کونه کې د یو ازمرۍ نشته او ته م واده غواړې سبا له به همدلی چا خور او مور لور کړي سبا له به همدلی کړي ها دا به ته ځان ساتې که هغه به ساتې ته ماته ده ووایه ته ووایه ولس ته ازمرۍ چې زمونږ بروسه پیدا شي سړي کې پیسه شته بیا څه مور مې مړه ده والله خدای وبخښه زه به دا وګورم جینې بې خوښه ټایګر لو یو ټایګر مړه ده میچ را لو ان کوم مړه سم ان سټرکټ دی وړي یار لا لا وی مورې مورې نشته کنه ما ورور دې ما ورور دې کې ډیر نه لو یو ټوکر باندې شم لاست لاست نام نس بین لري یار ان سټرکټ جوړې مړه ده سکور نو کې دا سس سکور دی یار نو پر دې کار بچار اورخ مې کې دا سپ شرم موړې ده ما ثانک یو ام کے کما غصه که او که زه غصه شما خودش یارانه می شو گټه ما کوم نو غصه ک ما ته وی مې غصه کو چې د سم ما غصه کړي سره دې غصه دا وجه آیپیډ مکمل بند کم خمخه ته مې پرو دي مکمل او پې کم یو پر مې لا مړه ورشه چاته واس کدا څه پخو شو ته شو کې ناشته مت څنګه کنه ون بدن واړو لاله زه خورس تورس ته بدلی گم نا فرق راغ نو سم هغه شیما وختو کې ما فرق زکه دې ما وخت خراب شو ما غبې لکه دې ټیم کې چې وخت دا څه کې سم غبې لکه چې لې خیر خیر دې خیر دې خیر دې خدے تو گو اچھی نہیں در ڈبل ٹیپ ذاکر اللہ دراولا عبدل ویلکم دلتا اللہ راولا علتا دی اللہ ندر ولا تا صبر کزو تا شیر کوم انا آف لائن دی اسی آف لائن دی اوشون آف لائن دی گئی شپک کسان شپک گولو نا علا بے شپک کسان شپک گولو نا شپک کسان شپک گولو نا علا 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 اللہ دا غیر نبل کلاوی زمین گا ڈبل امنا شاب یو بل یو بل اگر رور میرا آخر رور یارے صرف ڈبل کلاو کے ورون میں نئے اے ورور را سر ناس تے کنے قسم گورا پلیز کلوش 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 یار ما دا ڈبل کلاو کے کنے یار احمد یا حیل عبدل عبدل اللہ اے اول پنشمنٹ کی میچ میں دے وسر پا 10,000 سکور کے عبدل عبدل یو آر برادر اوکے بیا برادر لانگ ٹائم آفٹر لانگ ٹائم عبدل واو گائز ڈبل دے ڈبل کلوش لو ڈبل کلوش لو عبدل I love you. So, Abdul. Abdul. Abdul, dear khatarnak zama yo zama dear khatarnak ro ro dekh. Dear khatarnak. Is de pata lagi. Kisa ke dear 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 wa pas ra ho. Ilak double de kasam de tri tri ta khoda da double sakhkari na lala. Double. Abdul double. Mai khubra wastu. Ki bro. Abdul double whiskey ki. ماله کوبرا وشتو اله کا ڈبل دے اله کا ایلو ایلو ڈبل دے ڈبل دے اینڈ رت اینڈ رت ڈبل لاڑ اینڈ رت ڈبل لاڑ
جوار کر ابرو ڈبل دے مس تو کنا مس تو کنا نن تا ڈبل مس تو کنا جوار کر یہ جوار کر تا ڈبل ولی مس کو مغرور ما جی کر مو جو ڈو سر ڈبل جی مس تو کنا نو لالا گزارا چنی در پنشمنٹ ور واڑ وے گور لیول پنشمنٹ بپ زما ور وڑ گور جو ور گر شے جو ور ان کو کنا نو اول سر کے اول سر کے شے ور ما تا پتر تو سعودی عرب کے شے ور اندے تا س نیٹ پرابلم ہے خا تا سن تا ز پ یم خ بو درو ما کنا تا ل زنن سم سزا در کو ما مسم بالله سزا در در کو پ یم خ پ دی خدای دې ته بیا ور 10000 پوره کوم هغه 1000 دې خدای ته هغه ما پوره کوا ما دارې کدي بیا پرې دم بس ثانک یو عبد الله لیلا عبد الله راغلی دې تا چې ته شعر ویلو